برباد دی وي او خوار دی وي. 3 وارې دا خبره تکرار کړه. صحابه پوښتنه وکړه چې څوک ای د الله رسوله؟ ویل هغه کس چې مور او پلار یې زاړه شي یا د هغوی په پاخه عمر کې ومومي، یا یو له دوی نه مور یا پلار زاړه شي او د هغوی ته په خدمت باندې خپل ځان د جنت مستحق نه کړي یا جنت ته پرې لاړ نشي. د مور او پلار خدمت انسان جنت ته بیایي. نعمت دی والله مور او پلار. که مور او پلار لرئ خدمت یې کوئ. دا لوی نعمتونه لاسه مه ورکوئ. همدوی ته په خدمت باندې تاسې ځان د جنت مستحق کولی شئ. انسان کله کله بې پروا شي، خو کله چې دغه نعمتونه ته الله پاک واخلي بیا وایي کاش مې دوی ته خدمت کړی وی، کاش مې دا کړي وی، کاش مې له دوی سره وخت تیر کړی وی. دغه قیمتي وخته د دغه قیمتي نعمتونو ځان مه محروموئ.